بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على دين الإسلام والصلاة والسلام على خير الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام وعلى أبي بكر وعمر وعلي وعثمان وعلى الجيلاني والسهر وردي وأبي حنيفة النعمان وعلى مشائخنا أولياء الرحمن. أما بعد، وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، صدق الله العظيم. قال الله تعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وأصحابه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا مرشدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا مرشدي يا نبي الله. مؤذن اسلام، محترم معزز مشران و کشران و اسلامی ورنو، رب کریم مسرائے مکمل ایمان و استقامات نصیب کا، و رب کریم دتا سرم و دین دنیا و سعادات نصیب کا. محترم و تیرے جمعہ توسک حضور کے دمال حرام متعلق سو حبر مو عرض کری وے چھے اکل حرام و دے حرام مال کمی کمی ذرائی دی او آکمی طریقی دی چھ حقی سر مال چھ دا حرام گرزی. نو دا موضوع دیرا طویل دا، سو اگا کبیح اشیاء چھ اگا پا شریعت کے حرام دی او حقی سر چکم رزق حاصل چھ حقا حرام گرزی حقا پوتیو، نو نن دے پا دیواز کے تو سپا حضور کے حقا نور چکم حرام زرائی دی حقا عرض کول غوڑا. نو محترمو، مال حرام چی حاصلی جی حقی کی وا ذریعہ چی دا رشوات تا. رشوات متعلق سرور کائنات فخر موجودات علیہ السلام و تحیات مبارک فرمائی، راوی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما دا چو حضور مبارک فرمائی، الراشی والمرتشی کلاہما فی النار. رشوات اغستون کا اور رشوات ورکون کا دوڑا جہنم یون دی. نو کم مول چھ حقا دی رشوات پا طور قبول شی واغستل شی دا مول حرام دا، دا ہم چھ کم خیڑی تا کش شو، نو دی اغا نخوسات تا چھ تو سپا حضور کی تیر جمعہ مو عرص کڑو چھ ربی کریم حقا محربان زود تا پا انسان باندے دی سکا مور چھ انسان کم موری دی اویاو میان دو نزیوت میں حربان دا، او خپل وعدا کری اجیب دعوت داعی ازاد آنے، کل چکم کاس مونا دوا او گوڑی زی دوا قبلو ما پا دغی حرام حق نحسات تا چکل دغی واقع پا هم خیلی تا کوزشوا و سر ربی کریم چیده دغی کاس چیده سوال نکبلی. البتا محترمو، ایو سورات کے رشوات ورگون کا دا مجرم ندا، خو اغسطون کا پہار حال کے مجرم دا. حقا دا سے چیسیو کاس تا اغا خپل حق تا حقا وطنہ اسی دیجی
رشوات نه بغیر نشي ور کول. نو کچره دا اوس رشوات ور کی و دا حق وو نو دا مجرم نه ده، خو دا کوم چې اغستون کدا دا په هر حال کې چې دا مجرم ده. موتا امام محمد رحمه الله، موتا امام محمد دې دا روایت نقل کړه ده، حضرت سلیمان بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا فرمائی چھ حضور مبارک حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا خیبر تا واسطہ والو چھ یہودیانونا اگا کم جزیہ چی دا ہگا وصول کی. مخترم کل چھ خیبر فتح شو نو دی یہودیانو دا پیشکشو کرو نبی علیہ السلام تا چھ میجا دی زون بس ماو بوسے دی کجورو سمرا پیدا اور چی نیم بو میشه خلو و نیم بو تاسه تا مدینی منواری تا در آستو پا دی بانی صلح هوا شوا. نو دقا عبدالله بن رواحا دا اغا عظیم صحابی دا هم شاعر رسولو شاعرو و دی خضور مبارک دفاع بکوالا دی اشعارو پا ذریعه دی مد پا ذریعه دی مال پا ذریعه هر قسم چه دا یو مخلص صحابیو. و پا جنگ موتا که چه خضور مبارک د فوج کوم درې صحابه جرنل ګرځولی، اول چې و زید رضی الله تعالی عنہ، بیا چې و عبد جعفر طیار رضی الله تعالی عنہ، و دریم نمبر کې دغه عبدالله بن رواحه، و دغه درې وړه مبارکان په جنگ موتا کې چې دا شهید شوی. نو دغه عبدالله بن رواحه سه کله چې ویرغلو یهودیانو داسې کور وکړو چې د ښځو کوم کولی و سرو زرو هغه یې را جمع کړو و دته راړو چیر دو والا و میست پا دا غمال که چی دا گزارا او دا مطلب میست در پریدا و آل تا چی دا کام ہو سا دا در ساخ گسا شو ورطه چی پا قسم میده پا رد دی پا طولو که چی ما بستر گو که شن نلگی یو حراب کومی آغا توسی ای یهودو خود دی باوجود هم ز توسی سر ظلم نکوما و دا توسی چی کم موتا پیشکش کوه نو دا حرام دا رشوات تا و دازا بالکل نخورما. یهود و تی ای به هازا قامت السماوات والارض، ای عبدالله ای توس دغ انصاف و دغ ایمانداره دی وجنا دام زک اسمان چی میلور دا کمات نرزی دا دغ واجه دا چی توس دغ انصاف و دغ ایمانداری دا. بل محترمو ای دی مال حرام ذریعه اگا چان پا زور جایداد کور دکان زمکا مال ار چیز چی دا پا زور اغستل دا هم بالکل حرام دی. و ایدی دمر سخت سزا دا چی دی بخاری شریف حدیث دا راوی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما دا چی حضور مبارک می فرمائی من اخذا من الارض شیئن بغیر حقیه خصف به یوم القیامت الی سبع ارضینا. دا مبارک فرمائی چاچه دی چانا شیعن داغ تنوین که لد دی پارا دا و ممولی و نیسا هم چه دا پزور دا زمک کبزا کرا پناہا کا نو چه دی قیامات ریشی تر دی اوام زمک پوری دا کم زمک چه دا دا پا غور دا تر اوام زمک پوری بودا کاس چه دا پا یک شخولشی دم رسخت سزو دا. دی بنی امی یو بادشاو مخترم کل چه حضور مبارک دنیا نا سفارو کرو اول چه کم سالور بادشاهانو دیتا خلفای راشدین یه سالور یاران صدیق اکبر سیب، فاروق اعظم سیب، زندورین سیب، شهر خدا سیب ایده چه کمو دار الحلافا حقا مدینه منورا و خب یا علی سیب چه دا کوفی تا عراق تی منتقل کرا ایده نا پاس چه بیا کم بادشاهانو ایتا بنی امی یه رشی دل است چه دا بادشاهان ترشوی دی و ایده دار الحلافا چه کمو دمشق شام چه دا دقا و و دینا پس بیا بنی عباس تی ایده چه کم دار الحلافا و حقا بیا بغداد چه دا عراق و نو دا کم خلیفه چه و دا پا دا دمشقی یو زور در خواش کو چه دال تا زب انگلا جوڑو آده روی استو حکم جوری کرو چه سم را کسان زمکی دی حقی تا کیمات ویر که و دا زمکی تانا چه دا واخل زب اخپلا بنگلا جوڑو. نو حقی که واخز و پند و و دواوت یتیمان پوتی شویو حقی زمکانا خرسا والا زکا آرشا اخپل علاقی سر اخپل کور سر دیر امین محباتی حقی نخرسا والا. نو دغا بادشایی چی پا زوری تنوالی اگا داریک لوڑا رپورتی اکری و کوزی تا ویرگلا
نو خدا سے دولت نو چورتا یہی چھ پا بادشاہ بانے رپورٹ کئی تو خیصیات تا اگرا فون و تا قاضی فرمائی چھ بالکل زبی تو ضرور مدد کو خدا مرا میرا بانیو کا چھ موتا سورے سے محلات روکا چھ سیدہ نو گورا محترمو کل چھ میجے دا سی ومیلا عبادی کو ار چھا دا عدات یخپل چکار لگئی گوری دا گوری چھ کار سنگی شروع دا مزدوران سنگی کار کئی دا گا بادشاہ اخپل روکلو قاضی سب تا پاتا لگی دلی چھ بادشاہ روکلو فوراً چی دا پمند راغلو یو کاست یی چه موت دی دغه حار راکا اغا فوراً ویر کو زکا ہو چیف جشتی شو یو غاٹ کو زیو یو لوی علیمو دوست چی دا دوی بوره ایدی شگو نیڈاکی که کل او بیا باند که او سی ویچتایی ویچتاولی نشی و دا کم بادشاہ چو اغای دا طرف که داست روان دا بادشاہ چه کتلی چه دا ہو کازی سیب دا نو اغا پنگڑکی ہوئی کا دارو احپل و تارو غلا چرا زید سر ویچاتا کاما خوچه بیا پا دوا کاسا ویچتایی اغا بوره نویچتیشنی نو بادشاہ واتی ای چه کازی سیب دیر سادا سرائی سرا دی دم را پوی دو گرا دو بوره میشه پا دوا کاسا نشی ویچتا والا و تو دم را ڈکی کردی دی پا گوشی دی ویچتا والی نو کازی سیب بتا فرمائی گرا ادعو الی سبیل ربکا بالحکمت والموعظت الحسنت پسنگ طریقای پویی و تی چه کازی سیب سودا تای که زیاما چه کلا که مات ریشی و رب العالمین تو تا حکمو کی چه دا کم از مکا دی کب زکڑی دا دا تار اوام از مکا پوری اس پا غوڑا کی ویچاتا کا نو بیا بی ویچاتا که بادشاہ چه دا وار دوران که تک زیر شو و فورا نه حکمیو کو چه ما بنگلا ندا پا کور و آر چه دا خپل خپل کور چه دا حقا حوالا که نو مخترمو چان پا زور زمکا کب زکاوال دکان کب زکاوال کور کب زکاوال یا بل سا کب زکاوال دی دمر ساخت سزا دا چې قیامت ریشی تر عوام اسمکه پر بداکاس چې دا په هغه کې نه نکول شي بل محترم اې دې حرام او زریا اې دې وغریب مزدور کار چې دا مال خوړل تاسو وګورئ اکثر دغه سعودي وغیرہ کې دغه نجدیان د شیخان چې دي غریبانان کسانی قرضونه بیروغستی آل تلوړ شي او بیا سره کوم ظلم کوي اشپاگو اشپاگو میاشتو اتو اتو اکول کول تنخوا تا باندی کی حضور مبارک فرمائی اعتو الاجیرہ قبل ای جفع عرقوہو تو اسے مزدور تا یا غم مزدوری ویر کے کلا چی کلا دا خویلا نی وچ شوی دینا مخ کے ویر کے مطلب دا دا کنایا دا سرعتنا چی کلا مزدوری ہو کی فوراً حقا تا مزدوری ویر کے نو اسے مزدور چا سر مزدوری ہو کی او دا تنخوا اغا مزدوری ویسو رکی دا ہم مال حرام دا پدے بانے بدتا سخت سزو آخرات کے ورکولے شی بل محترمو ادھے حرامو ذریعہ شکم دا حقا دگا غلا کول دی غلا ادھے غال پا شریعت کی سا سزو دا اور رب کریم قرآن پاک کے فرمائی السارک و سارکتو فقط وعو ایدیہما جزاء بما کسبا نکالا من اللہ واللہ عزیز حکیم دگا غال کدا سڑائی و کدا حزی فقطعوا ايديهما ايدي لسنا کاٹ کے او دا شدا دیش دا کم جنایات کم جرم کڑا دا ایدای دی بدلات نو محترم دا گلی سچ کم مول حاصل شی دا مول حرام دا او دا ہم دے جہنم اور چھی دی ہغا پکھے نہ کی اچول شی و دی گلی سر حضور مبارک بالکل ر آیات نہ دا کڑا او حدیث کے رازی بنو مخزوم ایدے قریش یو وچا خاندان اگر کی وی خز غلا وکڑا چکل پہ غلا ثابت شوا گورا شریعت کے دو حکم دا چیو کاس غلا وکی او چانے چکڑی اگر رپورٹ مپورٹ ونا کو او بس دو چھ مو موف کو نوز دا موف کی دل شی شریعت موفی ور گئی حکانا عدالت کے حاضر شو اگر پہ دعا وکڑا گواہون پہ گواہی وکڑا یا دخپل اقرار وکڑو یا قسم نے انکار وکڑو اس پہ چدا غلا ثابت شوا و دا لوس کٹ کول حکم وشو کدینا پاس دغا کاس یای چا چی دا حاکو چی مو موف کڑا و سی موف کولا نشی و شریعت حکم دا و شریعت حق دا نو دغا حضی بون غلا ثابت شوا نبی علیہ السلام بارک حکمو کو چی لوس کٹ کے نو اگه چی دا سفارشت پورا اساما سے چی دا یو وڑی کا یو علاقو خدی قزور بارک دیر محبوبو دای سفارشت رواستا والا چی را بل سر بوندی اگا کا جرمانا خدا غلو اس طرح ما کرتا ہوا خو کلے چھو حضور مبارک دا حبر اوکڑا نو دا سے پا جلال کے راغ لو
چې مخ مبارک بالکل سر شو او ته فرمای چې په حدود الله کې سپارش کوي قسم می دی پر ربی تو سن مخکی کو مونا هغه پدې ته بوشو چې چا مولدار کس کو جرم وکړو هغه نه به چشم کوشی کولا هغه به پردا راوچولا او چا غریب وو چې جرم وکړو هغه ته به سخت سزا ورکولا او بیا داسې مبارک داسې خبره کوي چې دې ټول عدل او انصاف چې سم رکیږي اټول ته نه قربان شوه ته فرمای کشر مو د لور فاطمه هم غلا کړی وا مو بو دی لوس هم چې دا هغه کټ کړه او بیا دا مبارک حکم وکړو چې هغه لوسې کاټ کړي نو محترم یہ غال دنیاوی دغه سزا ده چې لوس پہ کټ کیږي او بیا آخرت سزا چې کوم ده نو ول عذاب الاخرت اکبر لو کانو یعلمون. بل محترم دې حرام و ذریعہ شو کاس هغه ته و ډیوټي وس پوره لشي سرکاری ملازم ده یا چا پتن هو په ډیوټي لګولا ده ودا دغه ډیوټي کې پتوهې کوي هغه سار تندر سي نو د کوم تن هو چې هلي د کوم مزدوري چې هلي دا هم دغه پوره وس چې دا حرام ګرځي. بل محترم اکثر دغه ډاکټران زدا کوم فیس چې مقرر کړ دا هو سید ازا خو چې مریض ویر شي هور ته پاتې چې د دې پوره دغه ټیش ضرورت نشته د دې پوره اپریشن ضرورت نشته وای باوجود چې دا هغه ته دغه ټیشتو نه لیکي دغه اپریشن ورته لیکي د کوم اوسمال چې وصولې دا ټول د دې پوره حرام ګرځي. د سپین هاک یو اجي صاحب او نواب اجي صاحب ډیر زبردست انسانو د شګل سم مبارک مریدو ا د خلی نه مودا خبره وردلی چې په کراچۍ کې و ما ا مودا کور والے هغه ته د سمو ته تکلیف شو شګه پکې و یو ډاکټر ته لوړو نو فوراً راته یی چې دغه شګه چې دا د بو سپریشن غوړي او شل زره روپے چې دا هغه جامه دا هغه شل زره باندې سبا درې سالور لاک روپے ته نه جوړیږي چې مو ورتا وې چې زه خو پېښوارې یم اپریشن به بیال ته وکړو خدم رمه را باندې په سستان من وته وای چې دې دا تکلیف خاتم شي. نو دغه ډاکټر چې اوس دا په انګلیش کې خپل خزه ته یی چې ګوره دغه شګه چې دا د 24 غنټې کې خپل وځي او ګوره ګاک مو د لوس نه وځي او دا سستان ورته وای چې دا شګه روي سور شي ونه ځي دا اپریشن ورته وکړو او دا په انګلیش پویدو انګلیش کې وته یی خې چې دا بعد را دی وته یلی چې ډاکټر په خپل منډه او خزه په بل په منډه کا شګل سمور ته ټلیفون وکړ او موبایل خوندو هغه بس دوا وکا او تقریبا 100 روپیه خرچا راغلا او هغه بالکل ټیک ټاک شو هغه شګه هوته. نو ګوره محترم دمر تجربه ای چې په 24 غنټه کې خپل دغه شګه وځي وای باوجود بیا داس خبره کوي چې را داس ستن وته وای چې هغه وسوره کا د شګه ونه وځي چې پرشن وته کو گا ملوسنا ونه وځي نو دغه مول چې حاصل شي دا هم بالکل مول حرام ده. یا محترم او بیا محترم او کدا کا ډاکټر یې مندوره سره خپل ډیوټي سار د ورسې نو ګوره سمره کا سون مریضون د تروزی او دای علاج کوي او اجر پکې بیا سما ده. نو رب کریم فرمای و من احیاها فکانما احیا الناس جميعا چا چې یو نفس باش کړو هغه ژوندا کړو ګویا تمام انسانو نشه ده هغه ژوندې. بل محترم یو وکیل کا وکیل دی پوره شیو مظلومی هغه خپل حق ورسې او یو کوم چې دا ظالمی هغه خپل کې فرق کردار ته ورسی نو بیا ډیره بهترینه پیشا ده او کنا داسې وکیلی لکه نن سبا چې کوم عام وکیلان دي حاور ته پاتې چې دغه کس قاتل ده مجرم ده ظالم ده او صرف خپل پیش ته پورې هغه وکالات کوي او هغه بچ کوي. او رب کریم فرمای ولا تکل للخائنین خصیما اے محبوب کوم چې گناهګاران دي مجرمان دي دې دې پورې وکیل ما ګرځا او بیا ورسته فرمای ها انتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة ام من يكون عليهم وكيلا. ایک سنو تو صاحب دنیا کے دغه ظالم چه دے مدد کو کے اد طرف او بحثو کے اغا وباش کے خوش قیامت ریشی اور رب کریم تو محمد شی نو بیا به سوک چه دار رب کریم پر دربار کے دے طرف اشرا بیا وقالات کے نو بیا محترم او دغه وکیلان دیوا وکیا مشهور ده چې وکیل لګیا او عدالت کې خپل موکل شه لګیا او جج ته چې د بونه دا ظلم شو ده بونه دا ظلم شو ده نا کوم چې موکل هغه په شاړو شو دا وکیل وته غوسه شو چې ویلې جوړې چې مو ته اوس پاته ولاګی دا چې مو باندې کوم کوم ظلمونه شوی نو داسا چې ځون ځون نو ته هغه سو به ته چې په دغه ظلم شو دغه ظلم شو ده حالانکه هیڅ به هم نه شوی. نو محترم په دې طریقې سره چې کوم وکیل
هغه دغه پیسې وصولی دا هم چې دا مال حرام ذریعہ ګرځي. نو محترمو مال حرام ډېر ذرایع وي تاسو په حضور کې بیان شوي دغه ټول نظر بکرمی مخفوظ مامون وسوتی او تاسو بل محترمو یو بل غټه چې دن سبا ډېر عامه د معاشرې کې هغه ملاوټ ملاوټ کول په دې باندې پورا قوم چې د اصحاب مدین چې کوم د شعیب علیه السلام ا دې جرم سو خدا کا جرم یو چې پناب تول کې به کمی کولا او بل په چیزونو کې به ملاوټ کولا. شعیب علیه السلام ډېر مان کړو خو کله چې مان نه شو نو رب کریم په کوم عذاب نازل کړو فکذبوه فاخذهم عذاب یوم الذله انه کان عذاب یوم عظیم. په دې داسې عذاب نازل شو چې ډېره سخته ګرمي شوه تل دمره تنگ شو چې هلته یوه ورځ راغله و ټول هغه سیر ته ودرېدو چې کله ټول سیر ته راجام شو رب کریم په دې اسمان نه اور را گزار کو او ټول هغه ځکه مردوټ وګرځو دا په سب باندې په دغه اشیاو کې ملاوټ کولو. او حضور مبارک صاحب فرمای من غشا فلیس منا کوم کاس چې دغه چیزونو کې ملاوټ کوي هغه مو د امات نه مو دای نه هم چې نه دا نو دینه سخت و اید سلا چې حضور مبارک خپل امتی د خپل ډال نه نه قبلې نو تاسو ملاوټ ته وګره په هر چیز کې ملاوټ دا سی چشتا دانا چاغه دور لمبار نه ملاوټ پکې نه شي تو دغه ملاوټ نه ځان ساتل او دغه مول چې سکو خوري هغه مول هم چې دغه بالکل حرام ده. نو محترم او رب کریم دی میږي دغه ټول اشیاء چې کوم کبي هتي کسد دا کرشوات دا کدا غلا دا کدا غصب دا کدا ملاوټ دا کدی چا مظلوم مول خوړل دا کدی یتیم مول خوړل دا دغه ټول اشیاء نه محفوظ مامون وسدي او ما علینا الا البلاغ. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على خير خلقه سيدنا مولانا محمد واله واصحابه اجمعين. الحمد لله رب المشرقين ورب المغربين والصلاة والسلام على جد الحسن والحسين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وعميه الشريفين وعلى أبي بكر وعمر وعلي وعثمان ذي النورين وعلى أبي حنيفة والصهر وردي وغوث الثقلين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل صدق الله العظيم. قال الله تعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وأصحابه وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا مرشدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا مرشدي يا نبي الله. مودين اسلام محترم معزز مشران و کشران و اسلامی ورونو رب کریم سره مکمل ایمان و استقامات نصیب کا و رب کریم دته سره مدین دنیا سعادت نصیب کا. محترم تاسو په حضور کې د قرآن پاک یو آیات یو حصہ ما تلاوات کړه رب کریم دې په خپل فضل و کرم سره په توسل دې دور مجسم سره او په دعا د مرشد محترم سره د حق وینا کولو توفیق نصیب کی او بیا ټولو ته په دې باندې عمل کولو توفیق نصیب کی. محترم رب کریم په دې آیات مبارک کې فرمایي
یا ایها الذین آمنوا، اے مومنون، لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، توسے دیو بل مولونا ہگا پبوتیلا پ نجائز او پ حرام طریقی سرا ماخرے. محترم مول حرام دا یو داس نحسات تا چی دی کم انسان بدن تا دغا حرام لکما لوڑا، ایدی دغا نحسات تا چی دغا انسان چی دا رب کریم دوا هم چی دا نکبلی. ای مسلم شریف حدیث تا حضرت ابو حریرہ سے بی راوی دا چی حضور نبی کریم علیہ السلام مبارک فرمائی، ان اللہ طیب، بے شک اللہ پاک تا، لا یقبل الا طیبا، صرف پاک چیز قبل ہے. ان اللہ تعالی امر المؤمنین، بے شک اللہ تعالی مؤمنوں تا حکم کڑا دا، بما امر به المرسلین، پا آغ چیز باندے چی پا کم باندے رسولوں تا حکم کڑا دا. اور رب کریم اور رسولوں تا حکم کئی، یا ایها الرسل کلوا من الطیبات، اے رسولانو توسے دے پاک چیز نہ خورے. او مؤمنان تا حکم کئی، یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات، اے مؤمنانو توسے دے پاک چیز نہ خورے، حلال چیز خورے. ثم ذکر الرجل، بیا حضور مبارک ای وقاص تذکرہ کئی، یتیل السفرہ، دیر وجد سفر بو کئی، اشعسا سار بے بباری، اغبرا پدوڑو بو ہڑ پڑی، یمدو یدیہ الی السمائے، اسمان تے بلسون پورتا گڑی، یا ربی یا ربی یا ربی، اے ربا اے ربا اے ربا. ومطعمه حرام، ادا حراب کو حرامی، حلاک حراب پہ حرامی. ومشربه حرام، سحاق پہ حرامی. وملبسه حرام، لباس پہ دی حرامی. وغذی بالحرامی، او پا حرام و سرب و غذا ورکڑل شوی. فانا یستجاب له، نو دبو سرنگی ربی کریم چی دا ای دس وال قبول کی. محدث کبیر علامہ عبد الرحمن جزی حنبلی سے عیون الحکایات کی لگی، چیو کاسو ہگا ڈر پا جزے سر لسون پورتا گڑی دی، اور ربی کریم پا بارگاہ کی سوال کئی، موسیٰ علیہ السلام آکاس ولی دو وحی ورتواشوا، چھے اے موسیٰ کچری دغا کاس دالو سن دمر را وجدہ کی چھے اسمان تے را ورسائی، اے دزب سوال قبول نکم. موسیٰ علیہ السلام حیران شو چھے اے ربی کریم دا سنگ اجازے سر سوال کئی، و تو سے فرمائی چھے زب دا سوال قبول نکم. نو رب و تا فرمائی چھے دا پخیٹے کی حرام دی، دا کم لباس چھے وسط دا دے حرام دا، او پکور کی چدا حرام پروت کی، زسنگ دا سوال چدا حقا قبول گا. نو مخترم اے دی حرام چدا مختلف ذرائع دی، تو سے پا حضور کے مختصر چدا اوالا بیانام، چاہی سا کباحات تا او پایے کہ قرآن حدیث نے سنگ مانعا رغلی دا، او حقی دی پورا چدا بیا کم شدید وعید ذکر شوارا. اے دی حرام چدا اوال غٹ ذریعہ چدا حقا سود دا. سود دا سے گناہ دا چھے دوا دا سے بدبخت دی چھے غیتا رب کریم دی چھے دا دے جنگ اعلان کرا دا. یو سود خور دا او بل آغا سپا چھے غا دی اللہ تعالیٰ نے کون بندگون اولیاء پس غوپی اگے پشان کے گستہ ہے او بیدہ لے کے. رب کریم رب کا ہار فرمائی، یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین، اے مؤمنانو تو سے دے اللہ نہ وڈور شے، او تو سے اگر سود چکم بوکی دے حقا پری دے کشرے تو سے مؤمنان ہے. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِ، او کشرے تو سے مانا نشوے نو دے اللہ و دے رسول جان کا تیار شے. او بل دے بہوری شریف حدیث دا حضور مبارک فرمائی، حدیث قدسی دا رب کریم نے براہ راست چی دا روایات کئی، رب کریم فرمائی، من عادا لی ولیا فقد آذنته بالحرب، چاچے مودی ولی اللہ سر دشمنی وسط اللہ زد اغا خلاف شدہ اعلان جنگ. نو محترم
اس سود سیدا دا سود کو ریبور ڈیر اب شوا دا اس دا بینک جی سڑا پیسے کی دی کم منافع ترازی دا اس بالکل سوچا خالص سود دا ڈیر دا سے کسونی چاہتا پہ حساب پیسے ہیر کی اور بیاوت یائی چی بس آرام یاستی پینز زرا شپاک زرا آو زرا رکوا دا اس خالص سود دا البتہ کا دا سے وطا ویئی چی دو پیسے والا دریم ایسا سلورم ایسا پینزم ایسا اور کے موتا رکوا نفع نقصان کو شریکی دا بیا بالکل مزاربت تا و دا دی حضور مبارک چی دا بیا سنات تا خو فکس ایو ایسا چی زر دوا زر دری زر اور پس رکوا دا خالص سود دا بیر کسونی بار ملک تزی چانا کرزار ہوئی نبیاوات ایچی را سم رئیسا بار پس رکوا نگور دا کن کاش چی بار ملک تزی دا خوال تا سا دکان نا چی سا کاروبار نا شروع کئی خود سا مزدوری بانده بوزی نو دیکی تا نتش حساب ہوئی نو کچر کرز حسن در کئی بلکل ٹھیک تا او کا دیکی تا نیسا طلب کئی چی تنہا کے وہ دم رکئی دا ہم اس خوالی سود دا لکہ دا سا مزارابات سا کاروبار ندا بل محترم اکثر کسول پچا بانی چیز خرسی فرض کدو موٹر سیکل دا کپناغ بی خلی 45,000 دا او کا پاکستونی حالی 45,000-50,000 دا دا اس بالکل صحیح دی شریعت لے ہو سرا خو چھ مخ کی نو سرا خبر ہوشی خو البتا دیکھ اس ابیدہ سے شرط کی دی چھ ککومی میاس کی تو کیس جامع نہ کرو 2,000-3,000 دو بیا بو تا دم را جرمانہ ادا کئی دا اس چھ دا دیکھ اس سود شو دین ابو زون سوتلے شو امخ کی طریقہ صحیح دا کچھرے پکار زکی گران خر صحیح او مخ کی نواتوائی دا سود نا دا صحیح دا جائز دا او کنا بیا چی تا میاش کی کیس یا دوا کیس جامع نکی بیا چی دا جرمانا یا تو پیسی واسوی دا اس خالص سود شو یا دا کم بینا میں وغیر چی دی سٹیٹ لائف چی وطا یہ رشی دا طول چی دی خالص سود کی روز دی بل محترمو اید حرامو چی دا ذریعہ احقا جواری دا جواری متعلق رب کریم فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون اے مؤمنانو بے شکا شراب جواری دغ بوتان و دغ غیش دا ٹول چیدی شیطانی عمال دا تو سے دین زون وسطے چھے تو سے پدے کی کامیاب شے عربو دا طریقہ بوا چیو چیز بھی آلال کو سوئی سی بیکڑے ایوائی صاحبی چیدہ دیر ازیوتا کا ویم ابی چیدہ برابار آواندے کا و دریم ابی بیائینا کام اکڑا و نور تو بیس عیسیٰ ناوا پائی بدو بیدہ غیشی لوٹرے شکل چیدہ حقا بھی تویشتلو نو دگ نربی کریم مانا کری چیدہ سود دا یا نن سبو سوک چیز خرسی تو پاک خرسی موٹر سیکل خرسی ٹکٹی جوڑی کی آر سو پلاس روپے پشل پسل روپے ٹکٹ ہو لی او بیاشی لوٹری ہو دو صرف وقع سر ہو زی دا اس چیدہ خوالیس جیواری دا یا اکثر دا کسون گیمو نا کئی تو لوکے غاٹا جیواری دا سپیرک ان کیل چیدہ کرکٹ اس فائدہ پکے نشتا فوٹبال دا یا بل کیل دا آئے کو ہو جسمانی ورزیش ہو شیزام مباہ کی کرکٹ کی زکی جی دا خوالتا زڑا بیماری جوڑی تو لرز بفیل دو کی ہو کی چکالا بیٹ تو دری پہ پہلا بال بیا اوشی نو دیکھ اسا ورزیش وغیرہ شو نو پا دے کرکٹ سمرے جوارا کی جیتو سو گرے کلشی نیچی یار کدے ملکو گٹلو دمرا پیسے شارپ کی دی دا ٹولو اس پالیس جواری دا اے دینا چی دا زون سوطل پکور دا یا اکثر کسان ٹورنمنٹو بوسی تھل پیسے رٹو لی کی اور بیا چی رائی وانے کم انام وحلی کم چی فائنل وغیر او گٹی اگر تاگا انام اصیل شی نور چی دا محروم شی دا اس پالیس جواری شوا تھل پا دے گناہ کے شریک شی البتا کدے دا پیسے رٹو لی نکی یو دریم گڑا کاس اگا یو انام مقرر کی چی کچا داگا او گٹو لگا تا داگا انام دا نو بیا دا اس جواری شکل کے نا دا جائز دا او کدے اخپل کے پیسے ہو چی او بیا چی کمو گٹی انور محروم شی وگا تا تول عرصے ملو شی دا چی دا اس خالص جواری دا بل مخترمو ایدی حرام ذریعہ یتیم مال اگا غصب کی جائداد وغیر نے محروم کی اگا پیسی اخری ایدی دے پرسا سزا دا رب کریم فرمائی ان الذین یاکلون اموال الیتام ظلما انما
یاکلون فی بطونہم نارا وسیصلون سعیرا، بے شک آغا کسون چھ دے دی یتیمون مول خوری پا ظلم سرا، دے خپلو خیٹ کے وور آچھے و دے بو دیر زر آغا وور چھ آغا بالکل بڑکوی جی آغا جہنم وور تو وہ چھ دا کسون دوہل شی. بل مخترمو اید حرام ذریعہ آغا دگا فخوشی چھ کم چیزو ندی، بازو چھ دائے بدکارے و اڈی کلو کڑی، کلبونے کلو کڑی، جوارے و دگا اڈی کلو کڑی، میوزک سنٹری چھ پدے کی آغا فخوشے گندگے فلمونا دا قتلشی چھ الامان والحفیظ. کوز مدرسی سے یو کاشتا اگے دگا موبائل دکونا شاولا خصور زی پاس اپریشو غار توانے پکیو کو وی اگا کھلی دا خبر آوا چھ مشران مشران کسون موتر غلی چھ پدے کوٹ کی رتا دا گندا لگڑ فلمونا وشاو نو دگا پیسا چھ دا دا اس بالکل حرام دا و دے دے پر سزو سدا. اتلسم اسی پر سور نور کی رب کا ہار فرمائی ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشة فی الذین آمنوا لهم عذاب علیم فی الدنیا والآخرة واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. بے شک اگا کسون چھ دے دا خبر خوشی چھ دے مؤمنانو کے فخوشی بے حیائی پہ لوئی دے دے پر دنیا آخرات کے چھ دا عذاب دا او اللہ کوئی جی عذاب علیم درناک عذاب دا او اللہ کوئی جی اتو سے نہ کوئی جی. بل محترمو اید حرام و ذریعہ اکثر چیز اس کم عاملان دی تویزگر وغیر دی گورا پدام بانے شکرانہ غستل صحیح دا بخاری شریف نے ثابت تا ایو صحابی بھی شکرانہ غستی خودے چکم بھی کسی شروع کری دی چیو کاس ویر شی پتو تویزو نشوی دی پتو کوڑی شوی دی پلانی زو کی شاخ دی ذات اگا تویزو نے رو باسم کمیس گورم کمیس نے تویز رو باسم دا طول دوکی شکی دی. عجیبا حبر خدا دا چی پیغمبر حضور مبارک خبر روشی چی اگر دیوال نا اپ لپاتا نشتا پیغمبر تا دیوال نا اپ لپاتا نشتا و بیا زون دی پر غیب سو بیتایی چی پتو تا ویزو نشی پلانی زوی نکی پراتا دی دا طول پرادو نی دست دست کسا نشتا چی دوا چا تا زوی جوڑ کرد دا ایکی سروا پریش ری ایکی دا سرا بڑ ویر کردی یو کاس ویر شی چی سن اما دی دا نماو تا ولی امور نما دی سد اپلور نما دی سد آور تا ولی اپو شکون کس نشتا نمی نوٹ کی پزان تیره روالی چی پیریان پزان روالا اپو چی تو بانی تویش شوا دا اگا پلونی مقبره که شاختا یا چی دا تنور لون دی شاختا اپو اس کاسو خبر واری ایتا تیلاوری تا که دسته وی سیزی یار پس خواری پوری کی دا چی پزان تیره روالی آرا بڑ که تویز رو گزار کی چی کلاوی کی ای که اکاس نمایی مور پلور نمایی شر دا بلکل سعی دا دا تو دی دوکی شکی دی نو پا دی بانی پیسی اگستل چی پتو تویزون شوی دی و داس شوی داس شوی دی لاس لاس زرا پنزوس پنزوس زرا روپی تنا والی ایدی میگو نیو کاسو چاور تیلی چی پتو بانی اندوان تویزون کردی و دیر گران دی و آ پچاس زرا روپی لاغی و کشیر لیٹ شوی بیا با ایک لاکھ روپی روڑی نفسی دباو غرزی اگیا جزن و تا کولا هر سوالو چی ما تا روگلو ما تا یکتول دو کی دی سو چشتو نمیویر کو ایچی شکرانا ما پنزوس زرا درود بویای او کلیٹ میں کو بیا با ایک لاکھ درو دیا ہے نو غرص دو چی شکرانہ گستل جائز دا سعی دا خود دگا درویگ و تیال چی تو بانے کوڑی شوی تویزون شوی دگا شوی دگا شوی پیریان و سایا دا جنات تی دا طول بیا چی دی دکی دی او دگا پیسا چی سو کوشو دی دا طول حرام دا. بل محترمو اید حرامو بل ذریعہ آغا نن سبو یو خدا تویزگر وغیر شو او بل محترمو دا کم نوئی چه دا تا یو کاس ویر شی و دی خضورو برک دا سنات پی کٹ کئی پا دی بانی چوز دا کم پیسا وصولی دا بالکل چه دا حرام دا. بل اکثر دا تماشو که کسان دمی ممی روالی سندر غوڑی روالی اکومی سندری چی آئی پای بانی اکومی پیسی اگه ویر کئی دی هم گلم گار شو و اکوم چه دا روزی پا دی سر گٹی دا هم تو چه دا حرام دا. و دے گانا متعلق رضی حضور مبارک فرمائی الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع. دغه گانے بجانے دا پزڑا کے منافقات دا سے رٹو کئی لکہ سرنگی چھ دا اوبچی دا شنکار رٹو کئی دغه شن دغه گانے بجانے منافقات رٹو کئی. بل محترم اکثر دا سے وشی یو کاسی رڑے لگولی
چند وزی خرسی با دوم یا بل سی فروٹ مروٹی یو کاشتی ریجی یو چون تن را ڈاکی خلی تا وچی تن لوڑ شی اغن اجازات نی گستا دا اس بالکل چدا مال حرام دا حضور و یا دا سی و ملگر نی چیز را والی تا وشی دوره که جیب که وچی اغا پی زدن نی وز دغا چیز چدا دا هم حرام دا حضور مبارک فرمائی الا لا یحلو مال امرئن الا بطیب نفس منه حبر دو دیو چیز چی دا مال حلال ندا مگر کل چی اگر دی خوش دلینا دی جرد دی اخلاص دیر کی نو بیا اعلی تو دی پورا چی دا حلال دا بل مخترمو پا داگه ناب تول تلی که کما کول یا نن سب اکثر داگه اکثر داگه پمپو ندی پا دی که داگه پیمانی که اگا کئی پیسی دی لاس لیتر وصول کی وچولی ان لیتر ای دا در عظیم گنا دا رب قهار فرمائی ویل للمتوففی الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون واذا كالوهم او وزنوهم يخسرون الا يظن اولئك انهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين حلقات تبويدا اغه کسان دے پورا چناب تول کی کما کئی او کله چ حال کو تچس تلی اے بل چنا ہلی پورا پورا اے تلی او کله چ بل دے پورا تلی بیار کی کما کئی دادا یقین نسوتی چه دے و چه دے رب کریم تا پورتا کولشی قبرون نبو جوندی پورتا کولشی و ها غریس چه کلب و حالک رب کریم چه دا پا بارگاہ کی بیا اگر دے پورا واداری مالک بن دینار سے تشکرت الاولیاء لکلی دیو گوانڈیو اگر قریب المرگو دائی تا پوستا ویرا گو دعوتی چه کلمات رکا والا بیا دا چه لاس اولس لاس اولس دعوت بیا فرمائی ستویل کلمانا تیرے چه موتا محمد دیور غار دا مو کلمی ته نه پریدی چې تو دنیا کې څه عمل کولو شیرا مو په دغه ناب تول کې شدا کمی کوله نو محترمو کوم کاس دغه ناب تول کې کمی کوي د تا ګره هری وخت کې بیا کلمه هم نه نصیب کیږي بل د حرام ذریعہ اکثر تاجران یو چیز خرسی درویخ قسمونه پیو کی کلمی پی تیری کی حالانکه اچیز پای اپنه نه غستا درویخ وای نو حضور مبارک فرمای سلاستون لا يكلمهم الله يوم القيامه ولا ينظر اليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم دري کا سون دی چې د سبا قیامت پر رب کریم نه خبرې کوي نه بو ته نظر رحمت کوي او نه بو دې پو کوي ابو ذر کی فوری صاحب نوستا اغا فرمای خابو وخسرو من هم یا رسول الله دا هو تباہ و برباد شو دا سوکتی یا رسول الله دا مبارک فرمای المسبل یو هغه متکبر چې دغه پړتو به یعقوب د لانګی شي دا د پوند نه بلوند تر شي شي دویم ول منان چې چا سره نکیو کی بیا ارزو کی رسوا کوي ډنډورا کوي چې مودا سره احسان په ور اړې او دریم المنفق سلعته بالحلف الكاذب هغه کاس چا په دروي را قسم سره چې د خپل مبي خپل سودا چې خرڅوي خرڅوي نو دغه دری هغه کسون دي چې دې ته وکیمات پر رب کریم نو نبو تر نظر رحمت کوي نبو شاد رحمت خبرې کوي نبو دې دې گنہوں نه پوک کوي او دې دې پورا چې دا دردناک عذاب دا محترم نور ډېر سره یې دي خدا سو تاسو په حضور کې بیان شي ټیم هم چې دا وړه دو او رب کریم دي نج دغه ټولو دغه ګندا دې حرام چې کوم کمایي دا هغه نه محفوظ معمول وسته او ما علینا الا البلاغ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم دې اکبر پوری لوی پیر صاحب دا سیاد شمشاد بچا سبا پادشاه ودا هغه د پوره خصوصي دعا کې رب کریم ته مغفرت نصیب کړي او رب کریم درجات بلند کړي انن چکم کا سر راشد مرحوم و پادشاه هغه ته کامل مغفرت نصیب کړي د شهادت قبول و منظور کړي او بل چکم زهدی دغه ته کامل شفا نصیب کړي وصلی الله علی خیر خلق سیدنا مولانا محمد و آله و اصحابہ اجمعین.